بسم الله الرحمن الرحیم. نننی لیکچر زمونږه په ماس اف ارت باندې دی. په نننی لیکچر کې به مونږه د ارت ماس کالکولیټ کوو چې د ارت دا ماس د 6 کراس 10 پاور 24 څنګه برابر راځي. خو دې نه مخکې دا اصل کې اپلیکیشن دی د کیپیټل جی چې کوم مونږه دته یونیورسل کانسټنټ ویلی او د جی قیمت دی کیپیټل جی از ایکول ټو 6.67 کراس 10 پاور ماینس 11 نیوټن میټر سکویر پر کیجی سکویر. دا د هغې یو اپلیکیشن دی. نو موږ به په سټارټ کې داسې کنسیډر کوو، زه به دا ارت واخلم، دا ګول دایره نه ده، دا به ارت سپوز کوم چې دا زما سره سره دا ارت دی. ارت لکه جنرال موږ دا سپیریکل باډي ده که نه. بیا د دې ارت په دې سرفیس باندې ما دا یو ابجکټ واخیسته، ابجکټ مې کنسیډر کړو بالکل د دې ارت په دې سرفیس باندې. د دې دواړو ابجکټ د سنټر په منځ کې چې کوم فاصله ده دا ما ظاهره کړله په آر ای باندې. آر ای مطلب څه دی؟ ریډیس اف ارت. خو که تاسو خیال وکړئ د دې ابجکټ دا ریډیس او د دې ارت په منځ کې دا ریډیس به موږ اخلو. خو که تاسو خیال وکړئ د دې ابجکټ دا ریډیس ډېر زیات کم دی، ابجکټ ماس کم دی، نو دې دا ریډیس به ډېر زیات د ارت د ریډیس په دا صحیح دا به نیګلیجبل وي. د دې لپاره به موږ دا الموسټلی آر ای کنسیډر کو. دا ام ای شو ماس اف ارت او دا شو ام ناټ یا ام او مطلب ماس اف ابجکټ. اوس د لا اف ګریویټیشن مطابق دا دواړه ابجکټ به څه کوي؟ یو بل به اټریک کوي که نه. نو په دې به موږ ګریویټیشنل لا اپلای کوو. ګریویټیشنل لا څه وایي؟ چې اف جی از ایکول ټو کیپیټل جی ام 1 ام 2 ډیوایډ بای آر سکویر. بل د دې ابجکټ چې دی دا ابجکټ خو د ارت خپل سنټر ته راکاږي که نه، نو دې ته موږ څه وو؟ دې ته ګریویټي وو. او دا اصل کې دا فورس د سره وجې نه دی؟ د دې ابجکټ د ویټ د وجې نه دی. نو موږ به د دې ابجکټ دا ویټ په دې څه برابر کو؟ د ګریویټیشنل فورس په برابر کو. نو دې نه به بل ایکویشن راشي، دواړه به کمپیر کو، نو دې نه به څه راوځي؟ ماس اف ارت به راوځي موږ ته. نو واخلئ چې consider an object of mass m naught is placed on the surface of earth. The distance between their center is approximately equal to the radius of earth. Then according to the law of gravitation, law of gravitation څه وایي؟ چې اف جی is equal to capital G m1 m2 divided by r square. خو دلته د m1 په ځای زما سره سره m naught دی او د m2 په ځای سره m e دی. نو اف جی is equal to capital G m naught m e divided by او دلته د آر په ځای سره آر ای او سکویر بشي. As the force of gravity is equal to the weight of the body. اوس فورس اف ګریویټي دلته د سره د دې ابجکټ د ویټ برابر دی که نه. د دې ابجکټ دا ویټ ډاون ورډ عمل کوي، صحیح شوله، او دا د دې ګریویټي د وجې نه عمل کوي. نو تاسو به د ګریویټیشنل فورس څه برابر کوي؟ د ویټ برابر کوي. نو ګریویټیشنل فورس از ایکول ټو ډبلیو. خو دلته زما سره دا ابجکټ زما سره ماس ام ناټ دی، نو دا به ډبلیو ناټ شي او از ایکول ټو ام ناټ جی. اوس تاسو د یو ایکویشن دا شو، یو ایکویشن دا شو، دا دواړه کمپیر کوي ځکه چې لیفت سایډونه دواړه د دې برابر دي، دواړه اف جی دي. چې لیفت سایډ برابر شي نو د دې مطلب سره چې رایټ سایډ هم برابر دي، نو رایټ سایډونه خپل منځ کمپیر کوي. رایټ سایډ دلته سره ام ناټ جی از ایکول ټو دلته جی ام ناټ ام ای ډیوایډ بای آر ای سکویر. خان اوس دلته خیال وکړئ دواړه سایډ ته په ام ناټ باندې څه کوي؟ دا ډیوایډ کوي، ځکه چې ام ناټ دواړه سایډ کې موجود دی، دا به یو بل سره څه شي؟ کینسل شي. نو دلته به صرف سمال جی پاتې شي از ایکول ټو کیپیټل جی او ام ای ډیوایډ بای آر ای سکویر شو. اوس د دې نه موږ اصل کې راوباسو دا ام ای ته راوباسو. ماس اف ارت زموږ ټارګټ دا دی، نو دا جدا کول غواړي. نو دا به څنګه جدا کول؟ په ډیویژن کې دې سره څه دي؟ دا به دې درکو، بیا چې په ضرب کې سره دا به دې جدا کړو. نو دا دواړه ایکول دي، نو د دې د لاندې داسې موږ کنسیډر کوو چې د دې د لاندې 1 شته، نو کراس ضرب ورکوي. نو دا جی ام ای دا به یو سایډ ته پاتې شي او دا جی او آر ای سکویر دا به بل سایډ ته پاتې شي. اوس دواړه سایډ ته په څه باندې ډیوایډ کوي؟ ځکه موږ ام ای ګورو، دواړه سایډ ته په کیپیټل جی ډیوایډ کوي. چې په کیپیټل جی ډیوایډ کړي دا کیپیټل جی به کیپیټل جی سره کینسل شي او دلته به پاتې شي جی آر ای سکویر او ډیوایډ بای جی او از ایکول ټو ام ای. دا اوس هغه ایکویشن راووته په دې باندې چې موږ څه معلومو؟
ماس اف ارت معلومولی شو چې ام ای از ایکول ټو جی آر ای سکویر ډیوایډ بای جی. اوس دا خو موږ پیژنو چې د سمال جی څه دی، دا خو ګریویټیشنل اکسلریشن دی، د دې ویلیو سره 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر ده. ریډیس اف ارت د څه برابر دی، د 6.4 کراس 10 پاور 6 میټر، او کیپیټل جی د څه برابر دی، 6.67 کراس 10 پاور ماینس 11 نیوټن میټر سکویر پر کے جی سکویر برابر دی. نو دغه ویلیو راوالی او په دې اکویشن ډبل سټیریک کې پوټ کړئ. نو د سمال جی په ځای به څه ولګئ، 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر. د آر ای په ځای به ریډیس اف ار 6.4 کراس 10 پاور 6 میټر دی، خو دلته په سکویر دی، دلته به سکویر ولګي او ډیوایډ بای د کیپیټل جی قیمت څه دی، 6.67 کراس 10 پاور ماینس 11 نیوټن میټر سکویر پر کے جی سکویر. اوس خیال وکړئ دا 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر په خپل ځای راغی، په دې باندې خو دا سکویر دی، نو په دې باندې جدا واخلئ او په دې باندې جدا واخلئ. نو چې په دې باندې واخلئ دا به 6.4 هول سکویر به شي کراس. اوس دا د پاور د پاسه پاور راغلی، نو چې کله د پاور د پاسه پاور راشي دا په میس کې مونږ ویلي، لکه فرض کړئ زه ولیکم چې 2 سکویر او هول سکویر راغی یا پاور 3 راغی کیوب راغی. نو چې کله داسې راشي نو دا دواړه پاور په خپل میز کې ضرب کیږي، دا به داسې شي 2 ملټیپلایډ بای 3، دا به داسې شي 3 دونه چې نو 2 پاور 6. دغه شانتې دا دواړه به ضرب شي، دا 10 په خپل ځای ولګوئ او دا دواړه ضرب کړئ، نو 14 12 او 12 میټر سکویر به راشي او ډیوایډډ بای 6.67 کراس 10 پاور ماینس 11 نیوټن میټر سکویر او پر کے جی سکویر. اوس خو دا ساده کالکولیشن دا به وشي، خو اول یونټو ته وګورئ. که یونټو ته خیال دلته وکړئ، دلته زما سره نیوټن دی، دا ماله لکه دلته ماس دی که نه، د دې یونټ ماله څه راایستل پکار دی، کے جي راایستل غواړي. نو دا میټر پر سیکنډ سکویر دلته لاندې خو صرف یو میټر دی، دلته میټر سکویر دی، دا خو به دې سره کینسل شي، نو دلته پاسه میټر پاتې شو، سیکنډ سکویر هم پاتې دی، صحیح شوله. او دلته کے جي سکویر دی، نو مطلب دا ماله داسې یونټ ته اړول غواړي چې دا یو بل سره څه شي، کینسل شي. و دا میټر سکویر میټر پر سیکنډ سکویر نشته، د دې لپاره فارموله زموږ سره سره چې یو نیوټن نه څه برابر دی، د کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکویر برابر دی، لکه د نیوټن سیکنډ لا څه وایي، F is equal to MA. د فورس یونټ سره نیوټن دی، د ماس یونټ سره کیلوګرام دی، او د اکسلریشن یونټ سره میټر پر سیکنډ سکویر دی که نه. اوس زه دې نه د میټر پر سیکنډ سکویر دا ویلیو نه دې په ځای څه قیمت راوباسل غواړم چې دې سره لاندې کینسل شي که نه. نو دلته کیلوګرام په ضرب کې دی چې دې خوا د ایکولیټي نه راواوړي، نو په څه کې به شي، ډیویژن کې به شي، دا به نیوټن پر کے جي از ایکول ټو دلته به میټر پر سیکنډ سکویر پاتې شي. نو د دې میټر سکویر په ځای باندې څه ولګوه، دې په ځای باندې ولګوه نیوټن پر کے جي ولګوئ. نو 9.8 نیوټن پر کے جي ملټیپلایډ بای 6.4 ملټیپلایډ بای 6.4 ځکه سکویر دی او کراس 10 پاور 12 او میټر سکویر بشي، ځکه چې دا خو په دې باندې اپلای کیږي. لاندې خیال وکړئ 6.67 کراس 10 پاور ماینس 11 او نیوټن میټر سکویر پر کے جي سکویر. اوس دا یو کے جي سکویر به د دې یو کے جي سره کینسل آوټ شي، نیوټن به د نیوټن سره او میټر سکویر به د میټر سکویر سره، دلته صرف لاندې په کے جي پاور ماینس 1 پاتې شي، دا اصل کې یو کټ شو دې سره کنه، دا به شي کے جي پاور ماینس 1 یا پر کے جي. اوس 9.8 لا په 6.4 او ملټیپلایډ بای 6.4 کې ضرب ورکړئ، دا به تاسو له درکړي 401.408 او ډیوایډ بای 6.67 کراس 10 پاور ماینس 11 او لاندې دا کے جي یو پاتې شوی دی، دا چې پاس وخیږي نو پلس به شي. اوس دا 401.480 ډیوایډ بای 6.67 کراس 10 صرف دا فکر ته راولئ، دا 401.408 چې راوالی او په 6.67 باندې ډیوایډ کړئ، دا به تاسو له درکړي ویلیو 60.18 او کراس 10 پاور 12 دا دی او لاندې دا 10 پاور ماینس 11 دی، دا موږ په ساینټیفیک نوټیشن په رول کې ویلو. و دا ماینس دی، دا پاس خیږي، چې کله دا 10 پاور لاندې ماینس و پاس خیږي، بیا به څه کېږي، پلس کېږي، الټه کېږي، دا پاور به که پلس و ماینس کېږي به، که ماینس و پلس کېږي. دا اوس ماینس دی چې پاس راوخته پلس شو. اوس دا دواړه بیسونه یو شانته دي، چې کله بیسونه یو شانته وي نو دا هم موږ په ریمیز کې ویلي وو، فارمولې شته چې کله بیسونه یو شانته وي نو بیا به پاور موږ څه کوو، دا جمع کوو. جنرال فارموله دې لپاره داسې ده، که زه فرض که ولیکم چې ایکس پاور
n صحیح شوله او بل ولیکم x پاور n صحیح شوله. اوس خیال وکړئ دلته بیس هم x دی او دلته هم x دی، بیسونه یو شانته دي نو بیس به یو راوالئ او پاور به جمع کوئ، دا به شي m او پلس n. دا که شانته به دا هم وشي 12 چې د 11 سره پلس کوئ جمع کوئ نو دا به راشي 23. اوس دا ساینټیفیک نوټیشن ته اړوو، دا پوینټ دلته دی، دا راوستل غواړي د 6 او د 0 د منځ ته، چې دلته یې راولم نو یو انچه به دا چپ سایډ ته ما راوستو، چې کله چپ سایډ ته راولو ساینټیفیک نوټیشن په رول کې دا موږ ویلو په فرست چپټر کې، چې کله دا موږ لیفت سایډ ته راوړو بیا به سره بیا به داسې کېږي یو پوینټ به دې سره د 10 سره به یو پلس کېږي، دا ما یو سایډ راوړو دا 23 دی، یو مې دلته راوړو دا به څه جمع شو 24 شو 6.018 کراس 10 پاور 24 کېجي. دا زموږ سره راووته ماس اف ارت راووته.